گرام لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د کوئک بکس د زده کړې کورس په پښتو ژبه د اومې ورځې درس دوهمې برخې ته خراغ لست په تیر درس کې مونږه د چارټ اف اکاؤنٹس په عمومیاتو باندې خبرې وکړې او تاسو ته مې چارټ اف اکاؤنٹس یو معرفي کړ چې په دې کې کوم اکاؤنٹونه مونږ سره دي که چیرې مونږ وغواړو یو کالم زیات کړو یا کم کړو دا کار څنګه کولی شو که چیرې مونږ وغواړو یو اکاؤنٹ ډیلیټ کړو د انکټیو اکټیو او ډلیټ ترمنځ تفاوت څه شی دی په دې شیانو باندې په عمومیاتو باندې مونږ خبرې کړې وې نن غواړم په چارټ اف اکاؤنټس باندې تاسو سره عملي کار وکړم دا په دې معنی که چیرې تاسو په یو اداره کې په حیث د متخصص د مالی یا فایننس منیجر کار کوئ او اداره تاسو نه وغواړي چې تاسو هغه ادارې ته یو سټنډرډ یو اساسي چارټ اف اکاؤنټس جوړ کړئ نو څنګه کولی شئ تاسو دا کار ترسره کړئ نن په دې باندې تاسو سره زه خبرې کوم نو دې نه مخکې چې زه په چارټ اف اکاؤنټس باندې عملي کار شروع کوم کله چې تاسو چاته چارټ اف اکاؤنټس جوړوئ نو لکه څنګه چې ما مخکې یادوري وکړه تاسو باید یو کتابچه ځان سره ولرئ او لاړ شئ د هغه کمپنۍ مسؤول کس سره کینئ بعضې سوالونه ترې وکړئ د بزنس په باره کې اول ستاسو بزنس سره کوم بزنس دی تاسو په دې بزنس کې د عایداتو سورس یا منبع څه شی ده د کوم طریق نه تاسو عایدات ترلاسه کوئ که چیرې تاسو مصارفات لرئ په کوم برخه کې مصارفات لرئ ستاسو کمپنی فکس ایسټ لري که نه لري که فکس ایسټ لري د هغې نمونه څه شی دی کوم بخش کې تاسو فکس ایسټ لرئ کرنټ ایسټ لرئ که نه لرئ کیش لرئ په دفتر کې که نه لرئ اونر اکویټي په باره کې به پوښتنه وکړئ چې دا بزنس چې تاسو شروع کوئ یا شروع کړی هم دی کې د اونر آف د بزنس سرمایه ګذاري کړې که نه ده کړې که کړې ده څومره سرمایه ګذاري کړې ده او دا سرمایه ګذاري په کوم بخشونو کې مثلا لګولې ده سرمایه ګذاري چې کړې ده پیسې په کوم برخو کې لګولې دي آیا کوم بانک ته یې پیسې لګلې دي د کور کرایه په ورکړې ده د کارمندانو معاشات دغه ځینو پرداخت شوي دي دا پیسې پی ټي کیش کې کیشیر سره ایښې دي نو په همدې شکل باندې تاسو مختلف سوالونه کوئ دغه بزنس والا نه کله چې تاسو دا سوالونه مکمل تمام شو د هغه نه وروسته به تاسو څه کوئ بیا دې خلکو ته چارټ اف اکاؤنټ جوړوئ یعنی هدف مې دا ده چې تاسو هغه پنځه عمده اکاؤنټونه چې مونږ سره په اکاؤنټنګ کې چې یو ایسټ دی یو لایبلټي ده یو اونر اکویټي ده ریوینیو او ایکسپینس دی د دغه مربوطه به تاسو دغه کسانو نه سوالونه کوئ چې کلم سوالونو ته جواب ترلاسه کړه د هغه نه وروسته به تاسو راځئ هغه کمپنۍ ته به چارټ اف اکاؤنټس جوړوئ زه راځم کوئک بکس پروګرام خلاصوم تاسو ته ما مخکې وویل چې تاسو کله په کوئک بکس پروګرام کې کمپنی فایل جوړوئ بعضې اکاؤنټونه خپله کوئک بکس تاسو ته جوړئ دا چارټ اف اکاؤنټس دی او دا چارټ اف اکاؤنټس ما د کوم ځای نه خلاص کړو لیست مینو او چارټ اف اکاؤنټس دې کې دا اکاؤنټونه چې ګورئ دا زیاتره ریډي میډ مخکې د مخکې نه جوړ شوي وو په دې چارټ اف اکاؤنټس کې کولی شم زه دې څخه استفاده وکړم نو زه چې کوم چارټ اف اکاؤنټس جوړومه د یو تعلیمي مرکز دپاره جوړوم ځکه زه غواړم چې ساده مثال باندې تاسو ته کار وکړم چې د هماغه ساده مثال تاسو په نظر کې ونیسئ او خپل بزنس په هماغه اساس باندې سیټ اپ کړئ مثال په طور باندې زه یو تعلیمي مرکز لرم په نوم د کوئک بکس پروفیشنل ټریننګ سینټر او غواړم دې دپاره یو اساسي چارټ اف اکاؤنټس جوړ کړم اول باید زه ځان سره فکر وکړم چې زما عایدات صحیح ده عایدات انکم د کوم سورسز یا منابعو د طریق نه دی د څه د طریق نه زه انکم عاید ترلاسه کوم په دې خپل بزنس کې صحیح ده زما تعلیمي مرکز دی خو دا په حقیقت کې یو بزنس دی یو تجارت دی دلته که تاسو وګورئ صرف انکم دپاره یو اکاؤنټ دی هغه هم په نوم د سیلس چې کله مونږ سیلس کوو فروشات لرو نو د هغه دپاره یو اکاؤنټ جوړ شوی دی د سیلس په نوم باندې زه ورته وم چې یاره دا سیلس په نامه باندې ماته انکم اکاؤنټ ته ضرورت نه دی داسې ډیلیټ کوم ما په دې مې کلګ وکړم او ډیلیټ مې کوم زما په بزنس کې عایدات چې دي د درې طریقو مونږ عایدات ترلاسه کوو یعنې درې منابعو څخه دی یو زه په خپل تعلیمي مرکز کې فاینانشیل مینجمنت ټریننګ ورکوم د دې طریق نه عایدات ترلاسه کوم بل مونږ سره د کمپیوټر شارټ کورسز دي د هغه د طریق نه مونږ عایدات ترلاسه کوو او په همدې شکل باندې د انګلیش لانګویج پروګرام د طریق نه مونږ عایدات ترلاسه کوو نو تاسو به څه وکړئ درې انکم اکاؤنټ به جوړ کړئ یو به د فاینانشیل مینجمنت په نام باندې جوړ کړئ یو به د انګلیش لانګویج په نام به جوړ کړئ یو د کمپیوټر شارټ کورسز په نام باندې که چیرې تاسو دا کارونه کوئ
ایدا چې تر لاسه کوي یا تاسو په کوم بل اکاؤنٹ کې دا سیو کړئ نو تاسو د میاش په اخر کې یا د هفته په اخر کې د ورځ په اخر کې د کال په اخر کې دقیق گزارش نشي ورکولی چې دا یو لک روپۍ چې مونږ تر لاسه کړي په دې کې څومره د فاینانشل مینجمنټ د طریق نه مونږ تر لاسه کړي څومره د انګلیسي ژبې د ټریننګ د طریق نه او څومره د کمپیوټر د شارټ کورسز د طریق نه نو د دې خاطر باندې تاسو باید د هر یو ٹرانزیکشن چې ستاسو په بزنس کې ڈیبٹ کیږي او کریډٹ کیږي د هغه لپاره باید یو مشخص اکاؤنٹ ولرئ. نو زه څه کوم، راځم اول په دغه چارټ آف اکاؤنٹس کې ځان ته انکم اکاؤنٹس اضافه کوم. د انکم اکاؤنٹس د اضافه کولو لپاره په همدې صفحه کې رائټ کلک کوم، نوی انتخابومه. په دې صفحه کې مانه پوښتنه کوي چې تاسو دغه اکاؤنٹ چې جوړوئ دغه ټایپ چې شي دې ټایپ مشخص کړئ. زه ورته وایم چې دا کم اکاؤنٹ جوړوم دغه ټایپ انکم دی. صحیح ده، دام چې کله انتخاب کو دغه نه وروسته زه کنټینیو باندې کلک کوم. چې کله کنټینیو باندې کلک وکړو داسې یو بله صفحه خلاصي. دلته به تاسو دغه خپل انکم اکاؤنٹ نوم ولیکئ. زه لیکم چې فاینانشیل مینجمنټ، دا یو انکم اکاؤنٹ دی زمونږ، یعنی څومره پیسې چې مونږ د فاینانشیل مینجمنټ د طریق نه لاسته راوړو یا ترلاسه کوو هغه په دې کې مونږ سیف کوو. فاینانشیل مینجمنټ کوم ځای کې سپلنګ یا ای اے دا شیان پاتې کیږي نو هغه تاسو په نظر کې ونیسئ. آیا دا مین اکاؤنٹ دی یا سب اکاؤنٹ؟ که چیرې دا د کوم بل اکاؤنٹ سب اکاؤنٹ، تاسو کولی شئ دا دغه سب اکاؤنٹ جوړ کړئ. زه ورته وایم چې نه، دا پخپله مین اکاؤنٹ دی. ڈسکرپشن کې تاسو لیکلی شئ چې دس اکاؤنٹ انکلوڈس کوئک بکس ٹریننگ، کوئک بکس هغه نه وروسته ټیلی، د هغه نه وروسته لیکم چې ایکسل اکاؤنٹنگ، اکاؤنٹنگ کلاسز. دا یو شارٹ نوٹ غوندې ڈسکرپشن میں تو لکھو، او دا آپشنل دی. دا معلومات چې تاسو لیکي کوي نه لیکي هم فرق نه کوي. دا هغه نه وروسته زه سیو انکلوز باندې کلک کوم. چې کله سیو انکلوز باندې کلک کوم، تاسو وګورئ دلته ما سره نوی یو انکم اکاؤنٹ جوړ شو. دا هغه نوم دی فاینانشیل مینجمنٹ، ٹائپ چې دی انکم دی، او کرنسی د هغه افغانۍ انتخاب شوې ده، او بیلنس سیکشن کې یا کالم کې د سره هیڅ نشته. ځکه دا انکم چې دی ما تاسو ته ویلو چې کم اکاؤنٹونه چې د بیلنس شیټ مربوط کیږي د هغې دلته بیلنس موږ سره اضافه کیږي راځي، او کم اکاؤنٹونه چې د بیلنس شیټ مربوط نه کیږي د هغه بیلنس نه راځي. دلته مثلا دا اوس وګوره ایسیټ لایبلٹی او اونر ایکویٹی، دا د بیلنس شیټ مربوط کیږي، او انکم ایکسپینس چې دا د انکم سټیټمنټ مربوط کیږي. دا چې دی بیلنس نه لري دلته موږ سره، په دې ځای کې بیلنس نه ښودل کیږي. نو په همدې شکل باندې زه راځم رائټ کلک کوم، نیو انتخابوم، یو بل انکم اکاؤنٹ جوړوم. دلته مې د اکاؤنٹ ټایپ انکم انتخاب کو، کنټینیو مې انتخاب کړه. دا ځل لیکم چې انګلش لینگویج، صحیح شوا، کم انکم چې مونږ د انګلش لینگویج د تعریف نه راوړو هغه ټول مونږ دلته سیف کوو. او دا هغه نه وروسته دې پر ډسکرپشن کې نوٹ کې سم نه لیکم، فقط څه کوم دا ځل زه په ځای دی چې سیو ان کلوز باندې کلک کوم، سیو ان نیو باندې کلک کوم. سیو ان نیو، سیو ان کلوز په معنی منځ کې تفاوت دا دی چې که چیرې سیو ان کلوز کلک کوي ستاسو دا اکاؤنٹ جوړیږي، دا سیف کیږي او صفحه بندیږي دا صفحه. او که چیرې سیو ان نیو باندې تاسو کلک کوو، دا کم اکاؤنٹ تاسو دلته لیکلی په دې نوم باندې بل اکاؤنٹ په چارټ آف اکاؤنٹس کې جوړیږي، او تاسو ته همدغه صفحه نوی کیږي، او دا هغه وخت موږ استعمالو که چیرې غواړو همزمان بل انکم اکاؤنٹ جوړ کړو. نو زه دا ځل په دې باندې کلک کوم، وګورئ هغه اکاؤنٹ زما سیف شو او بل څه خالي صفحه راته راوستله چې تر څو موږ شو کولی یو بل انکم اکاؤنٹ جوړ کړو. دا ځل د خپل انکم اکاؤنٹ نوم ورکوم کمپیوټر شارټ کورسز، شارټ کورسز، صحیح شوه. که سپیلنګ کې ما نه څه پاتې شوي، کورسز دا هم اوره نه پاتې شوه، نو دا مې ورته ولیکه. او د هغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې کلک کوم. تاسو وګورئ ما سره درې انکم اکاؤنٹ جوړ شو، یو کمپیوټر شارټ کورسز په نامه باندې، یو انګلش لینگویج په نامه باندې، یو بل فاینانشیل مینجمنٹ په طریقه. نو څومره پیسې چې موږ د کمپیوټر د شارټ کورسز د طریقو ترلاسه کوو هغه ټول دې اکاؤنٹ کې سیف کیږي. البته موږ ته بیا ښیي په کوم ځای کې، په انکم سټیټمنټ کې یا پرافټ اینڈ لاسټ اکاؤنٹ کې موږ ته ښیي. هغه چیرته دې موږ سره رپورٹ چې کله تاسو راشئ کمپنی فاینانشیل ته، او دلته اوس وګورئ پرافټ اینڈ لاسټ اسټنډرډ په نوم باندې یو یو سټیټمنټ دې موږ سره دې بند چې زه کلک وکړم، دلته ماته هغه پیسې ټول ښیي چې کوم څومره پیسې موږ د فاینانشیل مینجمنټ د طریق نه لاسته راوړي، څومره پیسې موږ د شارټ کورسز د طریق نه ترلاسه کړي، او څومره پیسې موږ د انګلش لینگویج د طریق نه ترلاسه کړي.
نو زما په بزنس کې عایدات دغه درې سورسز د طریق نه راځي او دا درې سورسز لپاره ما اکاونټونه جوړ کړو. زه نور انکم اکاونټ ضرورت نه لرم. که چیرې ستاسو په بزنس کې زیات انکم اکاونټونه ضرورت وي، تاسو د خپل بزنس په اساس باندې مختلف انکم اکاونټونه جوړ کړئ. ماته دا کفایت کوي. په همدې شکل باندې زه راځم خپل مصارفات ګورم، چاهې زما مصارفاتو دپاره دغه اکاونټونه منظم جوړ شوي دي که نه دي، کمی زیاته کم او که زیاتې کمې کم. مثلا مونږ دفتر دپاره اعلانات کوو، دې دپاره اکاونټ شته دی. مونږ دفتر کې چې دی آټو اینډ ټراک ایکسپینسز د ویکلس یا د دفتر د ترانسپورټ دپاره مونږ چې کوم مصارفات کوو هغه ټول د دې مربوط کېږي. آټو اینډ ټراک ایکسپینسز که هغه تیلي یا مثلا نور مصارفات دي د هغې ریپیرینګ ټول دې کې هغه کېږي. خو یو شي ته متوجه اوسئ چې په دې کې بعضې سب اکاونټونه نشته، موږ سره باید څو دانې سب اکاونټونه جوړ کړو. هغه په باره کې زه اوس وروسته خبرې کوم. دا نور اکاونټونه یو مونږ وګورو بیا راسو دې ته بیرته. کمپیوټر اینډ انټرنیټ ایکسپینس، که چیرې مونږ خپل دفتر دپاره د کمپیوټر خریداري کوو یا د انټرنیټ فیس پرداخت کوو یا پیډ کوو، هغه دل دې په مربوط کېږي. ډیپریسیشن ایکسپینس، که چیرې زمونږ یو فکس سیټ هغه استهلاکیږي کال په کال باندې، هغه چې څومره استهلاکیږي هغه مصارفات په دې کې جمع کېږي. دغه میل انټرټینمنټ دپاره د غذا او د نور انټرټینمنټ دپاره چې کوم مصارفات مونږ کوو هغه دې مربوط کېږي. آفس سپلایز، آفس دپاره بعض شیان سپلای کوو، خریداری کوو، هغه دې اکاونټ مربوط کېږي. پیرول ایکسپینس، یا کله چې د کارمندانو معاشات پرداخت کوو هغه دې مربوط کېږي. پرنټنګ اینډ ریپروډکشن، چې کله مونږ د دفتر بعض اسټیشنری دا نور شیان یا اعلانات یا دا شیان چې پرنټ کوو یا بعضې پرنټنګ کوو هغه د دې ځې مربوط کېږي. رینټ ایکسپینس، د کور کرایه یا د دفتر کرایه. ریپیر مینټیننس، جنریټور خرابېږي، نور شیان خرابېږي، هغه دغه مینټیننس کوي یا ریپیر کوو هغه دې اکاونټ مربوط کېږي. ټیلیفون ایکسپینس دي همدا شکل باندې. ټراول، د سفر مصارفات، د کچېرې زموږ د دفتر کارمند یو ولایت نه بل ولایت سفر کوي هغه ته چې موږ څومره پیسې ورکوو هغه د دې مربوط کېږي. په همدې شکل باندې یوټیلیټیز ایکسپینس، یا په آخر کې موږ سره د نور اکاونټونه دي چې یو اسک مای اکاونټنټ دی او بل اسټیمیټس دی. اس مای اکاونټنټ چې دا دې دپاره استعمالېږي که چیرې مونږ سره داسې یو ایکسپینس اکاونټ وي چې په هغه باندې زمونږ سره نه خلاصېږي، هغه دې پورې مونږ ارتباط ورکوو. او چې کله زمونږ هغه اکاونټنټ راځي، څوک چې متخصص د فاینانس دی یا اکاونټنګ دی، هغه نه پوښتنه کوو، د هغه نه وروسته بیا د دې اکاونټ لپاره مشخص ریلیونټ اکاونټ انتخابوو. او اسټیمیټس، تاسو ته معلومات شته چې دا مربوط د نن پوسټنګ انټریز کېږي او دا مربوط د کسټمر مینو کېږي، چې کله مونږ یو مشتری ته اسټیمیټ جوړوو هغه نو دې اکاونټ ټایپ پورې دې سره لینک کېږي. په هر صورت دا د ایکسپینس اکاونټونه هم تقریبا مونږ سره تکمیل دي. فقط دلته زه غواړم د آټو اینډ ټراک ایکسپینس کې یو څو دانې سب اکاونټونه جوړ کړم، ځکه دلته آټو اینډ ټراک ایکسپینس خو لیکلي دي، خو د دې معلومات نه کېږي چې څومره مصارفات مونږ د مدیریت د ترانسپورټ زمونږ د دفتر چې دی د سی این جی د طریق د موټر دپاره فیول اخیستی دی، څومره ډیزل اخیستی دي، څومره سی این جی اخیستی دي، دا شیان معلومات نشته دی. صحیح ده. زه څه کوم، دلته رایټ کلیک کوم، نیو انتخابم، یو دوه دانې ایکسپینس اکاونټ جوړوم. البته د دغه آټو اینډ ټراک ایکسپینس اکاونټ سب اکاونټونه جوړوم. سو دې لپاره رایټ کلیک کوم، نیو انتخابوم. زه راسم دلته ورته یم چې زه کوم اکاونټ جوړوم، دغه ټایپ ایکسپینس دی، دغه نه وروسته کنټینیو باندې کلیک کوم. چې کله کنټینیو باندې مې کلیک وکړو، دلته اکاونټ نوم ورکوم، لیکم چې مثلا سی این جی، صحیح شوه، سی این جی مې ورته ولیکه. او دغه نه وروسته دلته دا ځل دا سب اکاونټ نه دی، مین اکاونټ دی. دلته سب اکاونټ انتخابوم او دغه نه لاندې څه کوم، هغه مین اکاونټ انتخابوم. د دې مین اکاونټ څه شی دی؟ آټو اینډ ټراک ایکسپینس دی، دا مې انتخاب کړو. او دغه نه وروسته بیا سیو ان کلوز باندې کلیک کوم. تاسو وګورئ د دې آټو اینډ ټراک ایکسپینس تر لاندې یو سب اکاونټ جوړ شو موږ سره. په همدې شکل باندې زه بیا رایټ کلیک کوم، نیو انتخابوم، یو بل سب اکاونټ جوړوم په نوم د ډیزل. د دې ټایپ هم ایکسپینس اخلمه او کنټینیو کوم. دلته د اکاونټ نوم لیکمه، نوم لیکم چې ډیزل، او دا هم سب اکاونټ انتخابوم د څه لپاره، د دې آټو اینډ ټراک ایکسپینس لپاره. او دغه نه وروسته بیا سیو ان کلوز باندې کلیک کوم. وګورئ تاسو، ما دوه دانې نور سب اکاونټونه د دې مین اکاونټ چې په نوم د آټو اینډ ټراک ایکسپینس یادیږي، د ایکسپینس اکاونټونو په برخه کې جوړ کړو. که چیرې تاسو غواړئ چې دا د سب اکاونټ مین اکاونټ واړوئ، کولی شئ چې مثلا دلته راشي دغه د نقطه چې دی نقطې په سر بندرېږي، دا دې خوښ کړي. دا چې کله تاسو مثلا دا زه غواړم دا سب اکاونټ، دی سب اکاونټ کومه د دغه برنی، دا تاسو د دې طریق نه سب اکاونټ او مین اکاونټ ته تبدیلولی شوئ.
نو چې کله دا لاین دې خو ته راوړې دا مین اکاؤنټ کېږي او چې دې خو ته بوځي دا سب اکاؤنټ کېږي. مثلا مثال په طور باندې دلته مونږ سره میل انټرټینمنټس دی، زه د غواړم د آفس سپلای د دې سب اکاؤنټ جوړ کړم، نو دې خو دا وبښئ دې باندې زه کلک کوم داسې په بښنې سره، نو په دې مې کلک وکړو په بښنې سره دا مې کلک کوو دا لاین زه اخلمه. داسې هم کېږي چې دا داسې انتخاب کوي دې خو ته راوړو، داسې هم کېږي چې ډبل کلک کړي په دې باندې وبښئ رایټ کلک کړي ایډټ کوي ایډټ ته چې راغلی دلته او دې کې سب اکاؤنٹ انتخاب کړي. زه ورته وایم چې دا سب اکاؤنٹ د څه شی دی، ورته وایم چې دا د آفس سپلای سب اکاؤنٹ دی. دا ګوره ماته یو میسج راکوي چې یو کین ناٹ میک این اکاؤنٹ سب اکاؤنٹ آف اٹ سیلف، دا ځکه چې ما هم دغه مین اکاؤنٹ انتخاب کړی سب اکاؤنٹ هم انتخاب کړی. دا آفس سپلای زه ورته وایم د میل انټرټینمنٹ سب اکاؤنٹ انتخابوم، تاسو وګورئ دا د دې سب اکاؤنٹ شو. خو داسې هم کېږي چې دا لاین تاسو دې خواته کش کوي بیرته راوړئ، دا نه پوهېږم چې دا ولې دې خو ته نه راځي، خو په هر صورت تاسو دا کولی شئ دې ځنه دا لین دې خو کش کې د خپل سب اکاؤنٹ کېږي کوم ځای کې لاک شوی نه اوسي. په هر صورت زه دې باندې رایټ کلک کوم، بیا دا ایډټ کوم، دا د دې سب اکاؤنٹ نه بیرته مین اکاؤنٹ ته انتقالوم، سیو ان کلوز باندې کلک کوم بیرته مین اکاؤنٹ شو. هدف مې دا و که چېرې تاسو یو مین وغواړئ چې یو اکاؤنٹ سب اکاؤنٹ کې یا مین اکاؤنٹ کې دا یې طریقه. نو ایکسپینس اکاؤنٹونه هم زما پوره دي، ضرورت نشته چې نور ایکسپینس اکاؤنٹونه جوړ کړم. که چیرې ضرورت تاسو آینده کې هم کولی شئ ځان ته ایکسپینس اکاؤنٹونه اضافه کوي، دا داسې نه ده چې لکه ملټیپل کرنسی غونې. که چیرې تاسو اوس اکاؤنٹ اضافه نه کړو او اوس ضرورت نه و، آئنده کې چې تاسو ته ضرورت شي تاسو نشئ کولی اضافه کړئ، نه کولی شئ هر وخت تاسو ځان ته اکاؤنٹونه که مین اکاؤنٹ که سب اکاؤنٹ اضافه کړئ. د دې خبره هم خلاصه شوه. دغه نه وروسته زه راځم څه کومه اکویټي اکاؤنٹ راځمه، یو څو دانې اکویټي اکاؤنٹ جوړومه. مثلا د مثال په طور باندې دا اونر آف د بزنس یا صاحب د بزنس چې دی، څوک چې رئیس د بزنس دی، هغه تبن چې کله یو بزنس شروع کوي سرمایه گذاري کوي او دغه سرمایه گذاري مربوط د کیپیټل اکاؤنٹ کېږي چې موږ سره کیپیټل اکاؤنٹ دلته نشته دی. کله چې د بزنس ته اضافه دغه سرمایه گذاري نه نورې پیسې ضرورت کېږي او دا رئیس د بزنس یا اونر د بزنس هغه نورې پیسې ورکوي بزنس ته چې دا بزنس رننګ حالت کې مخکې روان شي، نو دې ته اونر کنټریبیوشن وایي چې د دې په نوم باندې اکاؤنٹ موږ هم نه لرو. په همدې شکل باندې چې کله دا بزنس حالات ښه کېږي او دا اونر آف د بزنس د پرسنل یوز لپاره بزنس نه بعضې پیسې ویډرا کوي اخلي خپل مصارفات لپاره، د هغه دپاره موږ هم کوم اکاؤنٹ نه لرو چې دا په نوم د اونر ډرا یادیږي. نو زه څه کومه، راځم اوس د اونر اکویټي لپاره مختلف اکاؤنٹونه جوړومه. دلته وګورئ موږ سره یو اوپننګ بیلنس اکویټي اکاؤنٹ شته دی، که چیرې موږ دلته بینک اکاؤنٹونه جوړ کړو یا فکس ایسیټ اکاؤنٹونه جوړ کړو یا کرنٹ ایسیټ اکاؤنٹونه جوړ کړو او په هغه کې بیلنس اوسي د تیر کال اوپننګ بیلنس د اینڈ کلوزنګ بیلنس او په دې کال کې اوپننګ بیلنس اوسي، هغه ټول دلته جمع کیږي په نوم د اوپننګ بیلنس اکویټي په نامه باندې. نو زه څه کومه، دلته ما سره یو اونر اکویټي په نوم باندې اکاؤنٹ شته، زه څه کومه دا رایټ کلک کوم، دا ډیلیټ کوم، دا مې ډیلیټ کړ، راځم د سر نه رایټ کلک کوم، نیو انتخاب هم ورته چې زه یو اکاؤنٹ جوړوم دغه ټایپ چی دی اکویټي اکاؤنٹ دی. صحیح شوه، کنټینیو باندې مې کلک وکړو، دلته نوم ورکوم چې اونرس اکویټي اکاؤنٹ، اونرس اکویټي. صحیح شوه، اونرس اکویټي، دا اونرس مې غلط لیکلی زما په خیر باندې، اونرس داسې راځي، اونرس اکویټي مې ولیکو، دغه نه وروسته مې سیو ان کلوز کړو. اوپننګ بیلنس لري که نه لري، زه ورته وایم چې نه دا مین اکاؤنٹ دی کې اوپننګ بیلنس نه اټ کوم، نور اکاؤنٹونه کې اټ کوم، سیو ان کلوز باندې مې کلک کړو. دلته تاسو وګورئ اونرس اکویټي په نوم باندې موږ سره یو اکاؤنٹ راغی، اوس څه کوم دی کې څو دانې سب اکاؤنٹونه جوړوم، رایټ کلک کوم، نیو انتخابوم، راځم بل اکویټي اکاؤنٹ جوړوم، کنټینیو باندې مې کلک وکړو. زه ورته وایم یو اکاؤنٹ جوړوم په نوم د کیپیټل اکاؤنٹ، کیپیټل اکاؤنٹ، یا لیکم اونر کیپیټل اکاؤنٹ، فرق نه کوي که چیرې تاسو کیپیټل اکاؤنٹ ولیکئ یا اونر کیپیټل اکاؤنٹ ولیکئ، فرق نه کوي، ځکه دا خپل اکویټي اکاؤنٹ دی او دا دلته سب انتخابوم چې دا سب اکاؤنٹ دی، د چی سب اکاؤنٹ دی، د اونر اکویټي سب اکاؤنٹ دی، او اوپننګ بیلنس په دې کې هیڅ یو کوم نه اټ کوم، دغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې کلک کوم. وګورئ تاسو یو اونر اکویټي اکاؤنٹ مین جوړ شو موږ سره او دغه لاندې یو کیپیټل اکاؤنٹ سب جوړ شو، ځکه دا کیپیټل اکاؤنٹ چې د اونر اکویټي مربوط کیږي، ځکه مې سب اکاؤنٹ کلک جوړ کړو. که چیرې دا مستقل ځان ته بل اکاؤنٹ نو ضرورت نشته چې دا سب اکاؤنٹ موږ انتخاب کړو. بیا راځم رایټ کلک کوم، نیو انتخابوم، زه ورته بل اکویټي اکاؤنٹ جوړوم، کنټینیو باندې کلک وکړو. دې ته بیا زه نوم ورکوم چې اونر، یا تنا ڈرا لکھم یا اونر ڈراس لکھم، فرق نہ کہیں کل چی اونر دا بزنس نہ پیسے اباسی دا پرسنل یوز پارا دا پنم دا اونر ڈراس یادی گی اور تا دا ہم سب اکاؤنٹ چی شرے دا اونر اکویٹی اکاؤنٹ ہے دا گنا روس بیا سیو ان کلوز بانے کلک کوما دا دویم سب اکاؤنٹ شو بیا رائٹ کلک کوم نیو انتخاب ہوما اور تم بل یو اکویٹی اکاؤنٹ روڑوم کنٹینیو انتخاب کو
او دا زلیکم کنٹریبیوشن کنٹریبیوشن چې کله اونر اف بزنس بزنس کې نور انویسټمنٹ کوي دا په نوم د اونر اف اونر کنٹریبیوشن یادیږي او دا هم څه کومه سب اکاؤنٹ د مین اکاؤنٹ چې په نوم د اونر اکویټی یادیږي د انتخاب او سیو ان کلوز باندې کلک کوم یو مین اکاؤنٹ چې اکویټی کې موږ سره او درې دانې سب اکاؤنٹ شو په همدې شکل باندې زه راځم یو څو دانې کرنٹ ایسیټ جوړوم او د هغه نه وروسته فکس ایسیټ جوړوم کرنٹ ایسیټ نه مطلب زما دا دی چې دا زمونږ څوک چې دا اونر د بزنس دی ده نه ما پوښتنه وکړه چې تاسو آیا بینک اکاؤنٹ لرئ د بزنس په نامه باندې ویلې چې بالکل لرو او یا نه لرو موږ نوي جوړ کړي دي پیسې پکې نشته خو نوي جوړ کړي دي صحیح ده او یا مخکې جوړ کړي دي په هر صورت باندې هغه باید دلته سه سیټ کړم نو د بینک اکاؤنټونو د اټکول دپاره سه بیا په دې صفحه باندې رایټ کلک کوم او نیو انتخابم چې کله نیو انتخاب کړو ورته هم چې ګورئ چې کله چې تاسو هر نوه بینک اکاؤنټ په کویک بوکس کې اټکوئ هر نوه کیش اکاؤنټ چې تاسو په کویک بوکس کې اټکوئ دا هغه ټایپ به تاسو بینک انتخابوئ دا باید ستاسو په ذهن کې داسې یو فکس خونې کلمه اوسي چې همیشه کله تاسو په کویک بوکس کې بینک اکاؤنټ جوړوئ ټایپ به بینک اخلئ او په همدې شکل باندې هر نوه کیش اکاؤنټ چې جوړوئ تاسو که هغه پی ټی کی شي که کیش آن هینډ دي صحیح شوه یا کیشیر دپاره اکاؤنټ جوړوئ تاسو باید د هغه دپاره ټایپ چې دی بینک انتخاب کړئ بینک به انتخاب کړه د هغه نه وروسته او په حقیقت کې بینک چې دی زمونږ کرنټ ایسیټ دی صحیح شوه بینک اکاؤنټونه چې دا ټول زمونږ کرنټ ایسیټس اکاؤنټونه دي زه کنټینیو باندې مې کلک وکړو چې کله مې په کنټینیو باندې کلک وکړو د هغه نه وروسته راځم لیکم چې دوه دانې مین اکاؤنټونه جوړوم ځکه چې زمونږ کمپنی طبعا ام ډالري اکاؤنټونه لري بزنس لپاره ام افغاني اکاؤنټونه لري نو اول څه کوم افغاني اکاؤنټونه جوړوم د هغه لاندې هغه سب مین سب افغاني اکاؤنټونه اټکوم بیا مین ډالري اکاؤنټ جوړوم د هغه لاندې څومره بانکونو کې چې زمونږ ډالري اکاؤنټونه دي هغه جوړوم دا په دې خاطر باندې چې تاسو تفکیب کولی وشئ لږ زر راحت اوسي کاروبار تاسو دپاره لازم لیکم چې کمپنی بینک اکاؤنټس یا لیکم کمپنی یو ایس ڈی بینک اکاؤنٹس یو ایس ڈی بینک اکاؤنٹس دا یو مین اکاؤنٹ دی موږ سره او دلته دا کرنسی سه انتخاب و مورته کرنسی یو ایس ڈالر انتخاب ګور کله چې تاسو د یو اکاؤنٹ ټایپ بینک انتخابوي تبن هلته کرنسی موضوع مطرح ده او د کرنسی موضوع ته به تاسو ډیر متوجه اوسئ لسی دا داسې کارونه کوي چې دلته تاسو ایس ڈی انتخاب کړي او کرنسی مو ته افغانی انتخاب کړي چې ستاسو ټول بزنس خرابوي ڈسکرپشن کی چھ لکھی وہ لکھے ضرورت ہم چھ دس مین اکاؤنٹ انکلوڈس کمپنی آل یو ایس ڈی اکاؤنٹس یو ایس ڈی اکاؤنٹس یہ وہ معلومات وہ لکھ ہوتا ہے بینک اکاؤنٹ نمبر شتا کنش دا خو مین اکاؤنٹ دا دیکھی چھ کلم سب اکاؤنٹ اٹکو بیا غد پارا بینک اکاؤنٹ نمبر لکھو کبھی ملے کے فرق نہ کئی راؤٹنگ نمبر چھ تاسو دا بینک ناغستلے چھ انټر اوپننګ بیلنس دا نه لري ځکه دا یو مین اکاؤنٹ دی او دې کې چې کله موږ نور اکاؤنٹونه اټکو هغه کې بیا بیلنس اټکولی شو او دا هغه نه وروسته څه کوم سیو ان کلوز باندې کلک کوم ګورئ تاسو کله سیو ان کلوز باندې کلک وکړم دلته دا آپشن چې کله تاسو بینک اکاؤنٹ جوړوئ تاسو ته کویک بوکس یو آپشن درکوي سیټ اپ آن لائن سروس ٹو سیو ټایم که چیرې تاسو غواړئ چې آن لائن سروسز د خپل کویک بوکس کمپنی فایل کې سیټ کړئ یس باندې کلک کړئ ضرورت هم چې نه دا مې کلک وکړو اوس تاسو ته وګورئ ما سره یو مین اکاؤنٹ شو په نوم د کمپنی یو ایس ڈی بینک اکاؤنٹس په همدې شکل زه رایټ کلک کوم نیو انتخابوم یو بل مین بینک اکاؤنٹ جوړوم او کنټینیو انتخابوم دلته لیکم چې کمپنی ایف این افغانی بینک اکاؤنٹس دا انتخاب ومې لیکو او دلته کرنسی تیار افغانی انتخاب شوی ده چون هم کرنسی زمونږ افغانی ده دې کې تغیرات نه راوړو او دغه نه وروسته کومنټ کې سه یا ډسکرپشن کې سلی کې ولیکې کنه لیکې ضروري نه سیو ان کلوز باندې کلک کړه دوه دانې مین اکاؤنٹ جوړ شو موږ سره چې یوې وګوري افغانی په نامه باندې یعنی کمپنی افغانی بینک اکاؤنٹس ټایپ چې د بینک انتخاب شوی دی کرنسی افغانی ده بل موږ سره کمپنی یو ایس ڈی بینک اکاؤنٹس جوړ شوی دی او دغه ټایپ هم بینک دی خو د کرنسی چې ده دا ډالر دی که چیرې تاسو هلته کرنسی غلطه انتخاب کړه دلته تاسو ته غلطه کرنسی ښیي که صحیح انتخاب کړه صحیح ده ښیي دا چون افغاني اکاؤنټونه دي کرنسی افغاني ده دا ډالري اکاؤنټونه دي کرنسی ډالر دی په همدې شکل باندې څه کوم څو دانې نور سب اکاؤنټونه دي دواړو دپاره جوړوم رایټ کلک کوم نیو انتخابومه نیو مې چې کله انتخاب کړه دلته بیا بینک انتخابومه ورته یم څو دانې سب اکاؤنټونه جوړوم او د هغه ټایپ بینک انتخابومه ښه دلته اوس سرازم څه کوم اول تاسو دا تصمیم ونیسئ چې تاسو دا اکاؤنٹ جوړوئ افغانی اکاؤنٹ جوړوئ سب اکاؤنٹونه یا ډالري زه ورته هم چې افغاني جوړوم
نوم سو ورکوي اکاونټ ازو تم چې اي اي بي بینک. اي اي بي بینک مونږه افغاني اکاونټ لرو نو دلتم نوم ورته انتخاب کو, دلتم کرنسی انتخاب کو, دلته برا شو اغه مین اکاونټ به انتخاب کو چې دا د کم اکاونټ مربوط کیږي, د کمپنی افغاني اکاونټ مربوط کیږي. داغه نروستا څه کوم کچیر سیو ان کلوز باندې زکړی کوم تاسو وګورئ دلته د کمپنی افغانی اکاونټ کې یو بل سب اکاونټ ما سره جوړ شو چې په نوم د ای آی پی بانک دی. یعنی په دې معنا چې په ای آی بانک کې مونږ یو افغانی اکاونټ هم لرو. په همدې شکل رایټ کلک کوم, نیو انتخابومه, بیا بینک انتخابوم, دلته کنټینیو باندې کلک کوم. زه ورته یو بل افغانی اکاونټ جوړوم په نوم د څه شی کابل بانک, کابل بینک په نوم باندې. او دا سب اکاؤنٹ سے انتخاب ہو مرتے ہیں دا کمپنی افغانی اکاؤنٹ. کل چھتا سو کمپنی افغانی اکاؤنٹ انتخاب کو تاسو گوری دلتا دا کرنسی اٹومیٹکلی ڈسیبل کی گی او دلتا خپل افغانی افغانستان افغانی انتخاب کی زکا دا دی مین اکاؤنٹ چی دی کرنسی منگا افغانستان افغانی انتخاب کردی نو زکا دی دا پارم چی دی سب اکاؤنٹ دا پارا ما کرنسی انتخابی. بیا میں سیو ان کلوز بانے کلک کو دا دی دو دانے نور سب اکاؤنٹونا دا دی مین اکاؤنٹ دا پارا جوڑ شو. په همدې شکل راځم دې ډالري اکاؤنٹ لپاره هم سب اکاؤنٹونه جوړوم. رائټ کلک کوم دلته, نیو انتخابومه, دلته بینک انتخابوم, کنټینیو باندې کلک کوم. او تم چې زه ای آی بی بانک کې یو سی ڈی اکاؤنٹ لرم, کرنسی دلته کچیر کرنسی تاسو افغانۍ انتخاب کړی, خو کچیر تاسو سب اکاؤنٹ مین اکاؤنٹ دلته ڈالری انتخاب کی دا کرنسی اٹومیٹکلی دا افغانی نه ڈالر ته بدلی کی. تاسو سو گورے کلم چې دا انتخاب کو چوند دی مین اکاؤنٹ کرنسی ڈالر دے, اٹومیٹکلی دی سب اکاؤنٹ پارم کرنسی سے انتخاب شو, ڈالر انتخاب شو. دا زل سکوم سیو نیو بانے کلک کوم, فزای دی چې سیو ان کلوز بانے کلک کوم, زکه چې غواړم یو بل ڈالری سب اکاؤنٹ هم جوړ کما. راځم دلته ورته چې کابل بانک په نوم باندې مونږ یو کابل بانک مونږ هم یو اکاؤنٹ لرو چې هغه چې دی ټایپ ڈالر دی. دلته سب اکاؤنٹ انتخابوم او دیز کې راځم یو ایس کمپنی یو ایس بینک اکاؤنٹ انتخابوم, دغه نو سیو ان کلوز باندې کلک کوم. دلته دی باندې بیا نو انتخابوم, دلته نو باندې کلک کوم. تاسو وګورئ مثلا دوه مین اکاؤنٹ بانکی اکاؤنٹ جوړ شو چې کمپنی یو کمپنی افغانی بینک اکاؤنٹ په نوم دی, یو بل د کمپنی یو ایس ڈی بینک اکاؤنٹ په نوم دی. د دې ټولو مین او سب اکاؤنٹونه چې تاسو وګورئ واحد پولی کرنسی افغانۍ انتخاب شو, د ټولو لپاره ڈالر انتخاب شو. نو چې کله تاسو د خپل بزنس بینک اکاؤنٹ مشخص کوئ یا بینک اکاؤنٹونه جوړوئ نو په دقیق شکل باندې هغه تاسو کټګرایز کوئ, مشخص کوئ, منظم کوئ چې کم اکاؤنٹونه ڈالری دي, زمونږ بانکی اکاؤنٹونه ڈالری دي او کم یو چې دي افغانی یا هوم کرنسی والا دي. نو دا د کمپنی بینک اکاؤنٹونو د جوړولو طریقه که په همدې شکل باندې څومره نور اکاؤنٹونه تاسو جوړوئ هغه تاسو خپل کار دی. د نه وروسته زه راځم یو سودا خو کرنټ ایسټ زمونږ دي کنه, نو څه کوم یو فکس سو دانه فکس ایسټ اکاؤنٹونه جوړوم. د مثال په تور باندې زمونږ دفتر چې دی په د کوم دفتر کې چې څه کار کوم دا دفتر ځانته ویکلس لري, موټری لري, یا مثلا یو لنډ کوزر لري, یو کورلا لري, نو دا د کمپنی فکس ایسټ دی. دا باید هم دلته ورسیږي او د قیمتونه باید مشخص شي چې دا په سو باندې اخیستل شوي, د پیسې د کم ځنه شوي دي, پیسې اونر ورکړي دي, پیسې موږ د خپل عایداتو نه اغستې دي, موټر هم پې اغستی دی, پرچیز کړی دی. دا شیان باید هم مشخص شي. که چیرې تاسو دا ونه کوئ ډېر اشتباهات منځته راځي. او علاوه د نه بیا موږ نشو کولی که چیرې ته فکس ایسټ موږ دلته ایډ نه کړو, موږ نشو کولی چې دغه انول ډیپریسیشن یا هغه قیمت د استهلاک مشخص کو او هغه د اصلي قیمت څخه کم کو. نو زه څه کوم دلته رایټ کلک کوم, راځم دا ځل بیا نیو انتخابوم ورته چې دې ځل یو فکس ایسټ اکاؤنٹ, سو دانه فکس ایسټ اکاؤنٹونه جوړوم. دغه نه وروسته کنټینیو باندې کلک کوم. ګورې فکس ایسټ کوم اکاؤنٹونه دلته موږ ته یو لنډ غوندې معلومات راکوي, بلډنګ شو, لینډ شو, مشینری شوه, اکوپمنٹ شو او ویکلس. صحیح شوه چې شی ویکلس په نوم باندې یادیږي. نو زه څه کوم, راځم دلته کنټینیو باندې کلک کوم, یو ویکلس په نوم باندې اکاؤنٹ جوړوم. راځم ورته نوم ورکوم, یو مین اکاؤنٹ جوړوم, لیکم چې کمپنی ویکلس. صحیح شوه ویکلس په نوم باندې یو مین اکاؤنٹ جوړوم. صحیح شوه که سپیلنګ یې نه اشتباه شوی دی دغه تاسو جدي منیسئ. ویکلس په نوم باندې یو مین اکاؤنٹ جوړ کړو, دغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې ما کلک وکړو. صحیح شوه کمپنی ویکلس په نوم باندې. بیا زه راځم رایټ کلک کوم, نیو انتخابوم. چې کله مې نیو انتخاب کړو بیا راځم ورته یو بل فکس ایسټ جوړول غواړم. صحیح شوه بل فکس ایسټ جوړول غواړم. دلته څه کوم, بیا کنټینیو باندې کلک کوم او فکس ایسټ ته نوم ورکوم. مثال په تور باندې زمونږ دفتر کې یو لنډ کروزر دی. صحیح شوه
دا هم زموږ د کمپنی فکس اسټ دی صحیح شو لند کروزر او دا سب اکاونټ سه انتخابوم د کمپنی وکلس انتخابوم صحیح شو دلته سپیلنګ کې معنی سیسټم باشه به خیر غږ جوړوم دته او دا غن روسته سیو ان کلوز باندې کلک کوم تاسو ګور یو مین اکاونټ موږ سره جوړ شو په نوم د کمپنی وکلس او ټایپ چی دی فکس اسټ دی او د کی موږ سره بل یو سب اکاونټ جوړ شو په نوم د لند کروزر او د هم ټایپ فکس اسټ دی کرنسی افغان انتخاب شوی بیا رایټ کلک کوم نیو انتخابوم بل فکس اسټ جوړول غواړم صحیح شو بل فکس اسټ جوړول غواړم کنټینیو باندې کلک کوم چې کله مې کنټینیو باندې کلک کوم د دې نوم ورکوم چې کورولا صحیح شو 2021 ماډل مثال په تور 2018 ماډل خیم د مثال په تور باندې او دا هم سب اکاونټ سره جوړوم دا هم سب اکاونټ کمپنی وکلس جوړوم صحیح شو او دا غن روسته څه کوم سیو ان کلوز باندې کلک کوم تاسو سو ګوري دلتا ما سره یو مین اکاونټ جوړ شو د فکس اسټ په نامه باندې او دوه سب اکاونټ څومره وکلس تاسو په خپل بزنس کې لري هغه به تاسو دلته فکس اسټ کې اډ کوئ تر څو دغه قیمتونه معلوم شي او دغه انول هغه ډیپریسیشن قیمت معلوم شي چې سبا موږ 15 کاله بعد ته خرڅو دغه قیمت څو ته کمیږي دغه تصمیم نیولې موږ وشو که چیرې دا کارونه کې موږ نشو ویل چې ته هغه ډیپریسیشن څومره شو اصلي قیمت یې څومره د کم ځینې موږ پیسې ترلاسه کړې وې په همدې شکل نور مسایل باندې نو زه څه کوم اول دغه هغه چې مالیکل سپیلنګ دا اشتباه دی زه دلته راځم ګوګل کې د سرچ کوم وکلس په نوم باندې وکلس صحیح شوه وکلس ای خوري مال ته چې دی هغه ورکول آی دا شو پکې دا مې کاپی کو او دلته راغلم رایټ کلک دا مې ایډټ کو ایډټ کې دلته دغه وکلس په ځای مې هغه څه کو پیسټ مې کو او دغه نور سیو ان کلوز باندې مې کلک دا مې ایډټ کو دته نو دا هم جوړ شو دین روس ته زر اعظم په دې باندې کار کوم تاسو سره کچيري ستاسو بینک د ستاسو بزنس کې د بازي بانکونو نه پیسې په قرض اغستی وسی کنه ان لون قرض کړی دغه د پرم به تاسو مشخص اکاونټونه جوړ کړئ دلته بانک نه اغستی دی او مشخص کس نه اغستی سوشل کوم ز بیا راز ملته رایټ کلک کوم نیو انتخاب ومه دا زل څه کوم تم چې یو سو د لون اکاونټونه جوړوم اکاونټ جوړوم چې ټایپ دغه سوی لونی کنټینیو باندې کلک کوم نو کچيري بانک دی بانک نو به تاسو ولیکي کچيري یو تجاري د تجار نه یو کمپني نه تاسو قرض غسي دا کمپني نو به ولیکي یو خو هغه بزنس حساب جدا دی کچيري تاسو خریداري کوي چې بیاغه مونږ سره الټا وینډر مینو کړي صحیح ده چې کلم کم وینډر نه مونږ قرضار سو هغه جدا خبره ده چې اکاونټ پیبل دی زمونږ چې هغه به مونږ پی کو صحیح شو دا هم اکاونټ پیبل دی دی خدا زمونږ او بخي دا زمونږ چې دی لایبلټی اکاونټ یعنی اکاونټ پیبل دی خو لایبلټی دی زمونږه صحیح شو نو دلته مونږ خپل ټول سمر لون چې مونږ غسی هغه دلته مونږ سیټ کو مثلا زلي کوم چې لون فرام ای آی بی بانک صحیح شو البته دا کوم لون چې تاسو دلته سیټ کوئ دا په هوم کرنسی کې سیټ کی چې تاسو په ډالر باندې هم اکاونټ اخر پیسې اغستی خو سیټ کوئ به په افغانۍ باندې ځکه هوم کرنسی زمونږ افغانۍ دلته مونږ نشو کولای چې څوک منګه ډالری لون دلته اٹ کو صرف هوم کرنسی بیس افغانی لون اٹ کولې شو دلته دغه نرسته س کوم سیو ان کلوز باندې کلک کوم نو کم لون چیز منګه کمپنی د بینک نه ای بی بینک نه غسی هغه دلته راسی د سیم کولې شی یو مین اکاونټ جوړ کې پنوم د کمپنی لون صحیح شو او دغه نرسته به تاسو اکاونټ مختلف اکاونټونه جوړ کې شی دا لون د کم بانک نه غسی د کم شرکت ته غسی پر صورت په همدې شکل مختلف نو اوس دې اکاونټ ته نیاز نشته چې دا کېدی شي آینده کې مونږ ته ضرورت شي نو تاسو کولی شئ آینده کې جوړ کړئ زه څه کوم دی باندې رایټ کلک کړه مې ډیلیټ کو نو په همدې شکل باندې تاسو څومره اکاونټونه چې تاسو ته ضرورت کېږي ستاسو په بزنس کې هغه تاسو سیټ کولی او مشخص کولی او اډ کولی شي نو دا دوستانو زمونږ د نن ورځې درس که چېرې بیا هم تاسو سره کوم سوالي کم نظر لري د واتساپ د طریق نه ما سره شریکولی شي د ایمیل د طریق نه شریکولی شي او همدارنګه زما د یوټیوب په چینل کې د همدې ویډیو تر لاندې چې زما د یوټیوب چینل نوم دی محمد اسلام صاحبزاده د همدې ویډیو لاندې د کومنت بښ کې تاسو کولی شئ خپل نظریات ما سره شریک کړئ کوشش وکړئ دغه ویډیوګان چې زه جوړوم د دې لینک چې کوم دوستان ستاسو علاقمند د کویک بوکس درس یا د اکاونټینګ دغه سره شریک کړئ ترسو هغوی هم د دې درسونو څخه مستفید شي.